بسم الله الرحمن الرحيم یو ورو پښتنه کړی ده چې په بعضو مسجدو کې درې ساعته تراوی وي څلور پنځه سپارې پکښې وایي نو خلک په پښو وچسي کله د یوه پښه باندې زور وکړي کله پر بله پښه باندې زور وکړي دا خو به عملي کثیر نه وي د دغه ورور د پوښتنې په جواب کې باید ووایم چې تراوی کول دا نفلي عبادت دی او نفلی عبادت کی سہولت ذات وی داخل کول سی چې بدون ضرورت په ناس باندې د تراویح وکي او کچیر یو د عمل تکرار کی د ضرورت په خاطر پروا نه کی دوهم واری تکرار کی او کدرې واری په شپورته کی نو بیا عمل کثیر جوړیږي نو تر عمل کثیر ښه خبره دادا چې دی وخپل اگر قوت تا حساب وکي کې که نسوای په ولاړې کولای په ناستې دی وکي هېڅ پروا نه کوي د دې مفسداتو سبب خلاص سي. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.